إذ يبايعونك تحت الشجرة. وبسند متصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل البخاري قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله عن زيد بن خالد قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية فأصابنا مطر ذات ليلة فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح ثم أقبل علينا فقال أتدرون ماذا قال ربكم؟ قلنا الله ورسوله أعلم. قال الله أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي، فأما من قال مطرنا برحمة الله وبرزق الله وبفضل الله فهو مؤمن بي كافر بالكواكب، وأما من قال مطرنا بنجم كذا وكذا فهو مؤمن بالكواكب كافر بي. وبه قال حدثنا هدى بن خالد قال حدثنا همام عن قتادة أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أخبره قال اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم 4 أعمال كلهن في ذي القعدة إلا التي كانت مع حجته عمرة من الحديبية في ذي القعدة وعمرة من العام المقبل في ذي القعدة وعمرة من الجعرانة حيث قسم غنائم حنين في ذي القعدة وعمرة مع حجته. وبه قال حدثنا سعيد بن الربيع قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة أن أباه حدثه رضي الله تعالى عنه قال انطلقنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية فأحرم أصحابه ولم أحرم. وبه قال حدثنا عبد الله بن مصعب عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه قال تعدون أنتم الفتح فتح مكة وقد كان فتح مكة فتحا ونحن نعد الفتح بيعة الرضوان يوم الحديبية. كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 14 مئة والحديبية بئر فنزحناها فلم نترك فيها قطرة فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فأتاها فجلس على شفيرها ثم دعا بإناء من ماء فتوضأ ثم مضمض ودعا ثم صبه فيها فتركناها غير بعيد ثم إنها استردنا ما شئنا نحن وركابنا. وبه قال حدثني فضل بن يعقوب قال حدثنا الحسن بن محمد بن أعين أبو علي الحراني قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق قال أنبأنا البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما أنهم كانوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية 1400 أو أكثر فنزلوا على بئر نزحوها فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتى البئر وقعد على شفيرها ثم قال ائتوني بدلو من مائها فأتي به فبسط فدعا ثم قال دعوها ساعة فأرووا أنفسهم وركابهم حتى ارتحلوا. وبه قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا حسين عن سالم عن جابر رضي الله تعالى عنه قال عطش الناس يوم الحديبية ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه أكبر فتوضأ منها ثم أقبل الناس نحوه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لكم؟ قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس عندنا ماء نتوضأ به ولا نشرب إلا ما في ركبتك. قال فوضع النبي صلى الله عليه وسلم يده في الركبة فجعل الماء يفور من بين أصابعه كأمثال العيون. قال فشربنا وتوضأنا فقلت لجابر رضي الله تعالى عنه كم كنتم يومئذ؟ قال لو كنا 100,000 لكفانا كنا 15 مئة. وبه قال حدثنا صلت بن محمد قال حدثنا يزيد بن زريع عن سعيد عن قتادة قلت لسعيد بن المسيب بلغني أن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه كان يقول كانوا 14 فقال لي سعيد رضي الله تعالى عنه حدثني جابر كانوا 15 مئة للذين بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية. تابعه أبو داود الطيالسي. وبه قال حدثنا قرة عن قتادة وتابعه محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال عمرو سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية أنتم خير أهل الأرض وكنا 1400 ولو كنت أبصر اليوم لأريتكم مكان الشجرة. تابعه الأشمع سمع سالما سمع جابرا رضي الله تعالى عنه 1400. وقال عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي قال حدثنا
وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى عن إسماعيل عن قيس أنه سمع مقداس الأسلمي يقول وكان من أصحاب الشجرة يقبض الصالحون الأول فالأول وتبقى حفالة كحفالة التمر والشعير لا يعبأ الله بهم شيئا. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن مروان والمسور بن مخرمة قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية في بضع عشرة مئة من أصحابه رضي الله تعالى عنهم فلما كان بذي الحليفة قلد الهدي وأشعر وأحرم منها لا أحصي كم سمعته من سفيان حتى سمعته يقول لا أحفظ من الزهري الإشعار والتقليد فلا أدري يعني موضع الإشعار والتقليد أو الحديث كله. وبه قال حدثنا الحسن بن خلف قال حدثنا إسحاق بن يوسف عن أبي بشر وقاء عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال حدثني عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه وقمره يسقط على وجهه فقال أيؤذيك هوى أمك؟ قال نعم. فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يحلق وهو بالحديبية لم يتبين لهم أنهم يحلون بها وهم على طمع أن يدخلوا مكة فأنزل الله الألفية فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يطعم فرقا بين 6 مساكين أو يهدي شاة أو يصوم 3 أيام. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه قال خرجت مع عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إلى السوق فحلقت عمر رضي الله تعالى عنه امرأة شابة رضي الله تعالى عنها فقالت يا أمير المؤمنين هلك زوجي وترك شجرة صغارا والله ما ينتجون قرعا وليس لهم زرع ولا درع وخشيت أن تأكلهم الضبع وأنا بنت خفاف بن إيماء الغفاري وقد شهد أبي الحديبية مع النبي صلى الله عليه وسلم فوقف معها عمر رضي الله تعالى عنه ولم يمض ثم قال مرحبا بنسب قريب ثم انصرف إلى بعيد ظهير كان مربوطا في الدار فحمل عليه غرارتين ملأهما طعاما وحمل بينهما نفقة وثيابا ثم ناولها بخطامه ثم قال انقاديه فلن يفني حتى يأتيكم الله بخبر. فقال رجل يا أمير المؤمنين أكثرت لها؟ قال عمر رضي الله تعالى عنه ثكلتك أمك والله إني لأرى أبا هذه وأخاها قد حاصرا حصنا زمانا فافتتحاه ثم أصبحنا نستفيء سهماننا فيه. وبه قال حدثني محمد بن رافع قال حدثنا شرابة بن سوار أبو علي الفزاري قال حدثنا شعبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال لقد رأيت الشجرة ثم أتيتها بعده فلم أعرفها. قال محمود ثم أنسيتها بعده. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبيد الله عن إسرائيل عن خالد بن عبد الرحمن قال انطلقت حاجا فمررت بقوم يصلون قلت ما هذه المسجد؟ قالوا هذه المسجد حيث بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيعة الرضوان. فأتيت سعيد بن المسيب فأخبرته فقال سعيد رضي الله تعالى عنه حدثني أبي أنه كان في من بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرة. قال فلما خرجنا من العام المقبل نسيناها فلم نقدر عليها. فقال سعيد إن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لم يعلموها وعلمتموها أنتم فأنتم أعلموا. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا طارق عن سعيد بن المسيب عن أبيه أنه كان ممن بايع تحت شجرة فرجعنا إليها العام المقبل فعميت علينا. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن طارق ذكرت عند سعيد بن المسيب الشجرة فضحك فقال أخبرني أبي وكان شهدها. وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى وكان من أصحاب الشجرة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه قوم بصدقة فقال اللهم صل عليهم فأتاه أبي بصدقته فقال اللهم صل على آل أبي أوفى. وبه قال حدثنا إسماعيل عن أخيه عن سليمان عن عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم قال لما كان يوم الحرة والناس يبايعون لعبد الله بن حنظلة رضي الله تعالى عنهما فقال ابن زيد رضي الله تعالى عنه على ما يبايع ابن حنظلة الناس قيل له على الموت قال لا أبايع على ذلك أحدا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان شهد معه الحديبية. وبه قال حدثنا يحيى بن يعلى المحاربي قال حدثنا أبي قال حدثنا إياس بن سلمة بن
قال حدثني ابي وكان من اصحاب الشجاعه قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعه ثم ننصرف وليس للحيطان ظل يستظل به. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن يزيد بن ابي عبيد قال قلت لسلمة بن الاكوع على اي شيء بايعكم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبيه؟ قال على الموت. وبه قال حدثني احمد بن اشكال قال حدثنا محمد بن فضيل عن العلاء بن المسيب عن ابيه قال لقيت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما فقلت بارك صحيح رسول الله صلى الله عليه وسلم وبايعته تحت الشجره فقال يا ابن اخي انك لا تدري ما احدثنا بعده. واقف عندي عمرة الحديبية وغزوة الحديبية تدون من الذي فابتداء پیغمبر علیه السلام د عمرې په نیت روان و چې خبرې ورته ذکر شوو نو په دغه حیثیت عمره الحدیبیه ورته ویل اخر کې انجام بدل شو د جنګ په تیاري باندې د غزوة الحدیبیه په دغه حالت کې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم منشأ د حدیبیې د واقعې دا ده خوب یې ولید چې زه او صحابه مبارکین تللي یو په مکه معظمه باندې د اطمینان په حال کې طواف کوو. خو د حضور اقدس صلی الله علیه وسلم په معمول مبارکه دا و چې سهار دی د صحابهو نه خوبو پوښتنه کړه که نه د خپل خوب ورته بیان کړم. نو ده دا خوب بیان کړ چې ما داسې خوب دی چې زه او صحابه مبارکین تللي یو حرم شریف ته په بیت الله شریف باندې طواف کوو. نو د صحابهو خو هسې هم شوق د بیت الله شریف کې و دلته شوق زیات شي که مهاجرو که انصارو د خوب د لیدلو د وجې ده چې نبي علیه السلام خوب په واحد دقیق کې دروغ نشته شوق زیات شو نو اراده وشوه چې ځو به حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګري ته اعلان وکړو چې ځان تیاروئ چې روانېږو چونکې هلته ګورئ وختونه د مسکنت و دا تیاري باندې به هم ته شپې تېرېدې نو ځکه به دا حالات هم سره رسېده یو بل طرف ته نو دوی چې په څو شپو کې ځان تیار کړو د څو شپو د ځان تیاري نه بعد چې روانېږي د روانېدو نه مخکې یو صحابي ولېږو چې ته لاړ شه د مکې معظمې د خلکو حال معلوم کړه چې دوی د موږ په باب کې څه عکس العمل لري. هغه صحابي مبارک چې لاړ بېرته راغی پیغمبر علیه السلام ته وویلې چې هغه چې خبر شوي دي چې دی را روان دي نو د جنګ په تیاري لګیا دی هغه ځان د په تیاري جنګ ته حضرت پیغمبر علیه السلام او صحابه مبارکین روان شو په اول د ذوالقعدې باندې ذوالحلیفې شریف چې د مدینې منورې میقات ته مدینې منورې په حدودو کې نږدې ده دلته چې لاړه احرام یې وتړه دومره خبر اوس څو کسان وو نو په دې کې درې کله اقوال مو په دغه ویلې عبارت کې 1400 کسان 1400 کسان 1500 کسان حتی تر دغه زیات اقوال هم کې راغلي مشهور قول د 1400 کسان ده د 1400 تطبیق علما داسې کوي چې اول چې روانېدل 1400 کسان وروسته 100 نفر نور هم چې تیار شوه نو مجموعه 1400 شو د 1400 او د 1500 په منځ کې تطبیق داسې کوي چې په 1400 یو څو نفر زیات وو د عربو دستورو کله کسر وغورځوه کله کسر پوره کړه چا زیات یې غورځولي یو تعبیر په 1400 کړی چا زیات یې چې پوره کړي یو تعبیر په 1500 کړی مشهوره قول د 1400 ده دا چې روانېږي او موږ تاسو ته په یو روایت کې راځي چې حضرت ابو قتاده ویلي چې زه د احرام په حال کې نه وم او وروسته را روان ده هغه د عمرې په نیت نه و روان دی دی سره ځکه احرام یې نه و تړلی د معلوماتو دپاره نبي علیه السلام بل طرف ته لېږو چې ته راشه د کفارو حال معلوم کړه پیغمبر علیه السلام او صحابه مبارکین چې روان شو احرامونه یې وتړل ورسره یې هدیې د ځان سره روانې کړې د عمرې په وخت کې هدیه مستحب ده اوښتو حلالوي ویې حلالوي پسه حلالوي د حج په صورت کې خو حج قران یا حج تمتع چې وي هدیه واجب ده خو حج افراد کې مستحب ده خو عمره کې مستحب ده نو دوی د عمرې په نیت هدیې د ځان سره روانې کړې
غاړو ته شی قلایل ورته ویل کېږي چې وراچې د اوښ کوی چې د لاندې د لورې نه په نظر ووایه داسې چې وینې شي بیا چپلکه په اومو کې چې هغه وړی سرې شي هغه چپلکه په غاړه کې ور وځړی چې خلک په ده پوه شي چې دا د محرمینو هدیه ده نو په لیارې که چېرې غلا نه پرې کېده کار به نه پلوي که مړه کېده حلاله یې کړه هر څوک بې غوښه نه خوري مسکینان به غوښه ته خوري دا د ده دپاره وي نو اشعار کې څه خبره شته چې شعار یې د باید یو کار وکړه روان شو هلته چې مشرکین خبر شوه نو د خالد ابن ولید په مشرۍ چې هغه پېغله کې مسلمان نه و 200 کسان په اسانو سپاره یې لارې ته مخکې د مقدمة الجیش په شکل راولېږه حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د ولید د معلوماتو لپاره څوک لېږلی و غدیر الاشتات علاقې ته چې ورسېده سړی ورته راغی چې هغه خو داسې د جنګ په تیاري خو صحابه او نبي علیه السلام د جنګ په نیت نه دي روان چې مخکې تله د غنیم علاقې ته حال راغی چې خالد بن ولید راورسېده نو د عمومي لیار پیغمبر علیه السلام بدله کړه دومه لیار چې په جنګ وانه وځه د احرام په حال کې د جنګ په نیت ونه کړه په دا بله لیار چې روان شو تر یو ځای ځي چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم اوښه مبارکه پرېوته څملاسته نه جګېږي چې هر څومره یې ویلې جګېږي خلکو وویل خلعت القصوا خلعت القصوا دا خو ناارامه شوه ولوېده د حرکت نه نبي علیه السلام ویل نه نه ناارامه شوې نه یې ناارامي عادت ده اصحاب الفیل چا بند کړه حبسه حابس الفیل یعنې الله بند کړه دا هم الله بنده کړه نو نبی علیه السلام دلته قسم وکړ د ما د خدای قسم دي چې اهل مکه د ما نه هر هغه څه وغواړي چې د حرام حرمت وي کې زه به یې ورسره منم چې دا خبرې وکړه وکړه چې څوک یې اوچت دي ټیکه شوه روان شو دوی لیار عمومي پرېښوه چې مثلا باید عمومي لیار داسې تللې هلته خو خالد بن ولید 200 کسان سره راغی په دغه لیار روان شو دا لیار د حدیبیې علاقې چې هلته یو ګویه یو بې ګویي باندې علاقه مشهوره وه یې غلطیا پروتلې د دغه حدیبیې څه حصه په حل کې ده څه حصه په حرم کې ده چې دغه ځای ته ورسېده حدیبیې کې هلته یې ځای واړوه بیا خو یې د دغه جنګ نه بدله کړه داسې نه چې هلته بیا په جنګ واړو یو وارې خو رابطه وکړو حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو صحابي مبارک یو صحابي مبارک بیا ورولېږو اهل مکه ورته چې دا ورسره خبر وکړئ چې موږ د جنګ په نیت نه یې راوتلي موږ صرف د عمرې په نیت راوتلي عمره کوو بېرته کوو صحابه دلته واړول ګویا یې دا کوهي کې 1400 یا 1500 دی انسانان دي اوښان ورسره دي چې کار خو ضرورت یې وته دي کوهي اوبه یې راوایستې اوبه وچشوې دلته د اوبو ډېرې معجزې ذکر کېږي حضرت پیغمبر علیه السلام ته حال راغی چې کوهي کې اوبه وچشوې پیغمبر علیه السلام ورغی د دغه کوهي یوه بکه اوبه که چېرې وې راوړئ اوبه یې راوړې خپله لاړې مبارکې یې کېتو کړې بیا یې بېرته کوهي ته ور واچولې ویل یو ساعت پرېږدئ وایي راډک شو د اوبو نه دا ټولو اوبو مو چې کړې حیوانات یې ټول ورته وکړه دلته مجموعه 6 شپې شاوخوا ودرې دي ځکه مختلف قسم کیسې به ذکر کېږي یو وخت کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره راکوه دا کنټی ژی پتکۍ غوندې دا ورسره د پاوداسه لګیا ده صحابه د ده په لورې را روان شول څنګه راغلی اوبه نشته چې اودس وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل لاس مبارک کې وینو د اوبو درېدې چې اوبه روانې شوې لکه چینې چې غوټېږي دا ټولو بس شوې څوک پوښتنه کوي د صحابي نه څومره وایي وایي که 1 لک وایم بس کېدې خو دلته 1500 کسان وو ټولو بس شوې کله داسې معجزه کار کوي یو ځای کې بیا را روان ده ځکه دا قصه اوږده ده په یوه سبق نه خلاصېږي چې کوهي کې اوبه وچې شوې نبي علیه السلام د خپلې چانټې نه غېښه یې راوایست دا غېښه یې ور واچو دغه اوبو ته بیا هغه کوهي کې اوبه پیدا شوې مختلف قسم داسې د اوبو معجزې راغلې دي
هغه صحابي چې هلته لاړ اهل مکه ورته دا پیغام د پیغمبر علیه السلام یې ور ورسول چې موږ د جنګ په نیت نه راغلي د عمرې په نیت راغلي یو اوښه تر حلاله کړه د ده د قتل اراده یې وکړه خو بعضې چې لږ هوښیار و هغو ته پټ کړه دا د جذبیانو نه مړ یې نه کړه شهید یې نه دا راغی بېرته په یو چل ځان راورسول پیغمبر علیه السلام ته چې هغه خو بېخي خبرې ته سړی نه پرېږدي اوښ یې رانه مړ کړه ما یې د قتل اراده وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته وویل چې ته ورشه دا خلک پوه کړه ده ورته ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا ته ښه معلوم ده چې د اهل مکه تر ټولو نه زیات عداوت یې ما سره ده ځکه خو یې د دې طرفه شدت زیات و اشدهم فی امرنا عمر خدای وکړه او بل طرف هلته په مکه معظمه کې د ما خاندان هم ډېر نشته چې هغو ته پناه ورړم هغه هم رانه باندې وتلي که حضرت عثمان ذینورین ورولې کې دا به ډېره ښه وي ځکه د هغه خاندان هلته زورور پروت ده د خپل خاندان د وجې نه څوک څه نشي ورته ویلی دوی ویل صحیح ده حضرت عثمان ذینورین ورولېږو چې ته ورشه خو دا خبره یې پوه کړه خو په دې یې پوه کړه چې که جنګبندي راسره کوي صلح راسره کوي جنګ هم باندې سره ما او نور عرب سره پرېږدي قبایل که نور غالب شو دوی به په خپل کور کې خپل مقصد ته ورسېږي د جنګ نه به خلاص شي که موږ غالب شو په نورو دوی د هغه وخت خپلې اصلحې برابروي بیا یې خوښه ده راسره جنګېږي او که ایمان راوړي حضرت عثمان ذینورین چې لاړ هلته د خپل خاندان یو چا ته ورغی نو چا خو تیاری نه شوی پکولی د مکې معظمې مشران یې راووتل د قریشو هغو ته یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغام وویل په دغه مابین کې دی پټ څه کسان رالیږلي چې تاسې ورشئ که چېر به پیغمبر علیه السلام پیدا کړو چې ژوندی نشي دغه خلاص شي دغې دغه نه به خلاص شي دلته نبي علیه السلام هم د ګشت لپاره خلک مقرر کړي دي چې ناڅاپه حمله راباندې ورشي حضرت محمد بن مسلمه رضی الله عنه په ګشت ته چې دا سړي مشرکین یې ژوندي ولیدل رایې ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هلته اهل مکه و حضرت عثمان ذینورین ته وویلې د عمرې اجازه خو نشته بېرته به ځي خو که ته طواف کوې تا ته اجازه شته ده ورته ویل زه د رسول الله طواف نه کوم هلته دوی خبر شو مشرکین چې زموږ سړي ونیوه چې ونیوه دې ځای ته حضرت عثمان رضی الله عنه محاصره کړه په کور کې چې دا اوس رانه خلاص نه شي دلته د حضرت عثمان رضی الله عنه د شهادت قصه چا ورسوله پیغمبر علیه السلام ته چې هغه یې شهید تر دغه وخته پورې د جنګ آمادګي نه وه جنګ ته خبره نه وه د عمرې پیشنهادونه دغه موږ عمرې ته راغلي یو موږ عمرې ته راغلي یو جنګ ته نه یې راغلي چې دا حال راغی نو نبي علیه السلام ته خوشکه ورغله چې د حضرت عثمان قصاص اوس په موږ لازم ده چې اخلو به یې د کیکر د ونې لاندې ناست اعلان یې وکړو صحابهو ته چې راشئ بیعت علی الجهاد راسره وکړئ خبره بدله شو اوس به جنګېږو صحابه راځي ورسره بیعت کوي تعبیرو کې فرق ده څوک یې علی الموت څوک داسې تر څو چې په موږ کې ژوند دي موږ به جنګېږو هغه مراجع یې دغه دي دا بیعت په ډېر اخلاص وشو ګورئ عمل چې په اخلاص یې دي الله تعالی آیات نازل کړه لقد رضي الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره چې دا چا بیعت سره وکړه الله ته راضي ده دا د بیعت علی الموت خبره چې مکې معظمې خلکو ته ورسېده هلته ذات یې وارخطا شو اول خو یې بدماشي کوله چې دا چې ټولو کسانو بیعت علی الموت وکړه د پیغمبر علیه السلام سره هلته خو خدای دې وساتي خو عنادن کافران وو که دوی په دا پوهېده چې الله د دوی ملګری ده او د دوی په غیرات په شجاعت په هر څه باندې پوهېده نو د دې هم څه د صلح طرف ته ذاتي مایل پیدا شو اول د خزاعه قوم چې خزاعه قوم مسلمان نه وو خو د مسلمانانو سره یې نیت شریک وو ځکه بیا وروسته د نبي علیه السلام سره په حال کې داخل شول د دغو سردار ورته وویل چې زه به ورشم پیغمبر علیه السلام ته خبره به ورسره وکړم د مشرکینو نورو ته یې وویلې راغی حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته
پیغمبر علیه السلام یو ته دا خبره وکړه چې ګورئ قریشو ته ووایئ په احد کې وجنګېده په بدر کې وجنګېده خندق کې وجنګېده بیا مرګ خو یو وارې نه دی پاتې شوي خو یا ډېر یا کم یا غالبه شوي دی یا نه خو په بدر کې مردار هم شو مغلوب هم شو په احد کې اول 22 نفره مردار شو خو وروسته بیا دې غالب شو مردار خو شو په خندق کې خو د دې هغه 3 نفره مردار شو تاسو ته تلیفون ډېر ورسېده ورته یې چې عهد را سره وکړئ ما او دا نور قومونه سره پرېږدی موږ عمرې ته راغلي یو جنګ ته نه یو راغلي عمره کوو بېرته ځو او حرم شریف خو د ټول دنیا دپاره الله مقرر کړی دی چا اجاره خو نشته پرېږده چې نور خلک راځي ولې موږ نو ولې نه پرېږدی اچه لار قوم ته هلته بیا چې ده خبر کړه دوارانه ورته ویلې مه غږېږه پسې چې ده خلکو ورته ویلې نه راوړه څه راوړې دې راوړي یغه دا ورته ویل ګوره ډېره ښه خبره ده پیغمبر علیه السلام ډېر ښه پېشنهاد ښایسته کړی شفقت ته په تاسې باندې په دا خبره غور پکار ده بدماشي نه کار مه اخلئ نعیم بن مسعود یې ثقفي ورته وویلی چې رښتیا ته دا خبره ښه ده خو د پخلي دپاره زه به ادارې ورشم بل وارې دا راغی دا چې راغی حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هر څه ته مو توجه ده ګورئ دا خبرو ته هر شی پام ده پیغمبر علیه السلام ته چې خبره شروع کړه اول داسې ورته ویل ګوره که ته غالب شوې مرګ ته ځان تیار کړی او قریش ټول مړه کړې ته غالب شې چیرې دې په تاریخ کې داسې لیدلي دي چې سړی خپل ټول قوم توبه کوي یعنې دا هم ښه کار نه ده خو که خبره بالعکس شوه چې موږ در باندې غالب شو قریش در باندې غالب شوه دا ټیټ و پارک خلک د نبي علیه السلام په ځان کې خو هر قوم وو مهاجر و انصار لکه نن سبا چې په غلطو نومو تعبیر کوي دا شاګر دا پراګنده خلک چې د ایکا او شا او خوا ته دي که زور په ورغی بیا به دې ګوښه کړي کې دې منډې به درنه وړي حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دا خبره ته واورېده په خوښ ورته یې په عربو کې په قریشو کې د جاهلیت په دور کې تر ټولو نه سخته کنځاکه وه امسس بصر الله انفر منه ونتركه د لار عورت دې وڅکه دا د ثقیف د قوم بوت و ښځې بوته د هغې عورت دې وڅکه موږ به تر دلته رسول الله ته دغسې پرېږدو ده ویلې دا څوک ده نبي علیه السلام ورته ویل دا ابوبکر ده وایي ده مخکې د ما سره احسان کړی بدله مې نه ده ورکړې کله اوس مې د خبرې جواب ورکړی بیا خبره یې شروع کړې د نبي علیه السلام سره د اوس دپاره د دې عادت و کله یو بل ګیرې ته لاس وروړه چې خبره ښه ومنل شي نبي کریم صلی الله علیه وسلم ګیرې مبارکې ته یې لاس راوړ د ده وراده ده د ده نعیم وراده مسلمان ده زغر یې شیان اغوستي دي نو هغه یې نه پېژني ځکه خو جهاد ته ځان برابر شوي دي یو چې د ایده لاس ولې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ګیرې مبارکې ته یې وروړ چې بل وار یې وروړ د تورې لاس ته یې راواړوه د ایده لاس یې پوه یې وایي نه دی که دا نجس کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ګیرې ته یې ماوړه دوی ویل دا څوک ده وایي دا مغیره ده نو مغیره ته یې ویلې سختو الفاظو چې یې پلانکی هغه الفاظ یې ده به نه یې ای تا خیانت ما ته اضافي نه ده کړې دا حضرت مغیره د څو نورو قریشو مشرکینو سره شاید مقوقس ملاقات ته تللي وو یغو تحفې ورکړې نورو ته یې ډېرې ورکړې ده ته یې کمه ورکړه بیا چې په لارې راتلو یو ځای کې یې ماړۍ وخوړه خو د خپلو ملګرو یې ښه ډېر شراب وڅښل چې ټول نشه شوه ده بیا مړه کړه مالونه یې ټول ته راوړه راغی مدینې منورې ته کلمه یې ویلې نبي علیه السلام ورته ویل ایمان دې قبول ده خو دا غنیمت دې نه ده قبول خیانت یې کړی ده هغه مړیو بدله بیا دغه نعیم ورکړې وه ما دې تا هغه احسان کړی ته اوس ما ته دا الفاظ ویې خو دلته ګوري په پیغمبر علیه السلام او صحابهو حال ګوري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې خولې مبارکې لاړې یا بلغم تو کوي صحابي دستي لاس ورته ویني چې هغه ته لاړې مبارکې خپل مخ باندې کوي چې
وقت المنظر راغی په دې پاک صلی الله علیه وسلم اودس کوي د ده اوبه ځکه ته صحابه نه پرېږدي لاس نږدې ورته ویني چې په خپل مخ خپل سینه یې تېروي دومره ازدحام دی چې نږدې جنګ وو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر شو نو کې دوی ټول خاموش شي په ښه اطاعت باندې غوږ ورته نیسي دا حالات یې ټول ولیده دلته بیا نبي کریم صلی الله علیه وسلم دغه خبره وکړه دی چې بېرته لاړ نو خپل قوم ته بیا دا وویل چې او خلکو ما کسرا قیصر نجاشي دا غټ غټ پاچایان لیدلي خو د یوه نوکران د ده سره دومره محبت نه لري لکه د محمد صلی الله علیه وسلم نوم مبارک واخله د ده اتباع چې د ده سره څومره محبت لري چې حتی بلغم یې ځکه د نه پرېږدي په مخ یې وکړي لاړې مبارکې نه پرېږدي په مخ یې وکړي اوبه د اندامو یې نه پرېږدي په مخ یې وکړي دا خلک د یقیني ځان په وژني دا قرباني ته تیار دي په دا پوه شئ ښه خبره دا ده چې خبر ومنئ بل وایي د حبشو چې د دې حریفانو خپل فوجونه یې دلته پراته وو د دې معاهدینو حفظ په نامه دغو ورته ویل زه به ورشم دغه خلکو بیا د هدیو ډېر احترام درلود چې نبي علیه السلام خبر شو چې هغه د حبشو سردار روان ده صحابه ورته ویل دغه پسونه دغه حیوانات مو چې د هدي په نیت را روان کړي دا اوښان دا قطار ودروئ په غاړه کې چې دا اپریلونه قلایل وویني هر چې رانږدې شو چې دا اوښانو شیان یې ولیده خبرو هم رانه غیبتي بېرته وګرځېدو ورغه قریشو ته چې دا خلک رښتیا د عمرې په نیت را روان دي ما یې هدي ولیدې او د حرامو به څوک نه منې کېدو خو خلکو د هدي ډېر احترام درلود دا پرېږدي چې راشي عمره وکړي دا ځوانانو قریشو وایي دا ځانګړي سړی په څه پوهېږي پرېږدي دا لیونی دی ده خبرې ته مه ګورئ خوشکې ورته وکړې دوی بیا ما حق هسې نه ده درسره کړی چې زه به تاسې به ناارامي کوئ زه به یې تاسې ملګرتیا کوم بیا زه خپل بوټونه د مکې نه باسم مشران ورته ویل دا تیوار مه کوه خپل ملګري مه بیایه ځکه دوی خو د بدي خلکو ډارېده موږ به مفاهمه وکړو اخر کې سهیل راغی چې دغه یې راولېږه نبي علیه السلام چې خبر شو تفاول یې وکړ فایل سهل الامر سهیل راغی خبره اسانه کېږي دلته خبرې شروع شي په خبرو کې ده ورته وویل سک به خامخا بېرته ګرځئ نبي علیه السلام ته ویلي دی ورته موږ خو یې جنګ دپاره نه یې راغلي وایي تاسې خو به نه یې راغلي خو په دنیا کې بیا دا مشهوره کېږي چې په زور ننوته مکې معظمې ته موږ تاسې په بدۍ سره کړي دي زموږ بدنامي راځي نو سک به بېرته ځئ کال ته به راتلئ 3 ورځې به عمره کې تاسې وخت تېروئ موږ به کار نه درباندې خو ډېرې خبرې وکړې دی بلې خبرې ته نه اماده کېدو او جنګبندي به سره وکړو 10 کاله به جنګبندي سره وکړو چې خبرې سره نږدې شوې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت علي رضی الله عنه راوغوښت چې صلح لیکل شروع شي اول حضرت علي سے ولیکل بسم الله الرحمن الرحیم صحیح رضی الرحمن الرحیم د قرآن فازارو دستور بسمك اللهم أنت على من فضلنا ما بيريدوا الرحمن الرحيم رحمة عليه بيا هذا ما قضى عليه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ذو كل رسول الله كم بدي ده رسالة ما نلاقي بيا مقابلة ولا كولا نبي الإسلام أو دشي ولا محمد ابن عبد الله نبی اسلام ورته عزت الله بندایم چې عبد الله زویم خو د الله رسول یم ته ورته نه وسه رسالت وړاندې ګورې هر خبره ډېره سخته حضرت علي سید ویل راکې کدو یې وراکړه دلته اوس یوه خبره ده څوکې الامر فوق الادب دا موږ یوازې په خپله خوله تقریر غواړي پټ چیزونه ولېږي بیا چې هلته جیب شي نو بیا دا ویلي چې ما خو د تقریر سودا نه وه په ناظم سټیټ راته امر وکړه الامر فوق الادب ولې دروغ سره ویلي اوس دغه ځای باندې ځان پوه کړو چې امر فوق الادب ده که ادب فوق الامر ده حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سفر د جهاد په یو سفر کې د سهار کول او داسه لګیا وو مجاهدین ډېر وو د تبوک په غزوه کې نو خیال د دغو صحابو دا شو چې رسول الله به چېرې نور د نورو صحابو سره په جمع ولاړ دي ځکه د ډېر سره نه زیات کسان
دي جمع ودرولا حضرت عبد الرحمن بن عوف المحي پیغمبر علیه السلام په مابین د لمانځه کې راغی چې راورسېدو حضرت عبد الرحمن بن عوف چې پوه شو په شا کېدو زه ورته وویل ته ودرېږه خپل لمونځ ته وکړه امامت ته وکړه نبي کریم صلی الله علیه وسلم ابتدا چې وکړه حضرت عبد الرحمن بن عوف لمونځ پوره کړ امامت ته وکړه یوه واقعه دا ده بله واقعه کې د دوو قومونو په منځ کې څه جنجال راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم صلح ته ورغلی دلته وخت جمع شو خلکو صدیق اکبر رضی الله عنه مخکې کړ لمانځه ته امامت ته شروع کړ په مابین د لمانځه کې پیغمبر علیه السلام راغی چې موږ تاسو ته بیا د تصفیق مسله را روانه ده چې صدیق اکبر پوه شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دی را په شا کېدو پیغمبر علیه السلام امر وکړ چې نه خپل امامت پوره کړه ده دعا وکړه په ده خوشحاله شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ما په امامت راضي ده بیا بېرته راپشا شو د لمونځ نور پیغمبر علیه السلام وکړ په آخر د لمانځه کې پیغمبر علیه السلام ورته وویل چې ما ته ته وویل چې امامت ته پسې پوره کړه ولې دې نه کړه پوره ده ورته وویل چېرې ابن ابي قحافه ته دا مناسب ده چې رسول الله موجود یو دی د امامت کې وایي حضرت عبدالرحمن امر ته وکته صدیق اکبر ادب ته وکته مقام د چا جیب ده صدیق اکبر جیب ده که نه بل په دغه ځای کې وکړو چې الامر فوق الادب راځي دا په کوم ځای کې راځي دا وایي په تخیلي امورو کې یو شی ده کړن نه کړن په دواړو کې ماخذه نشته تا ته امر وکړه دا وکړه اوس ته امر به په ځای کې او که ادب وکړې لکه د ده اسانه مثال درکړم اتفاق په جومات کې امامت ده استاد دی راغی اوس د لمانځه وخت راغی خو ادب خو دا ده چې استاد مخته کې استاد ته وویل چې نه نه ته امام ته مخته شه اوس روا خو دواړه دي که ته مخته کېږي ما خپل امامت دی ده خو که دی مخته کویم بهتره کوم ده چې دی مخته کېږي استاد مخته کېږي اوس چې ده امر درته وکړه ته که تعمیل کوې روا ده چې امامت وکړې خو بهتره دا ده چې ادب وکړي امر فوق الادب نه ادب فوق الامر دا په داسې ځای کې یو داسې امر وي چې هلته د تا نه کړن مطلوب وي هلته به اختیار نشته هلته بیا دا نه وایي چې ادب مې وکړو ځکه مې دا کار پرېښی چې امر درته وشو غوښتنه درنه مطلوبه بیا دې خامخا کوې بهر تقدیر بیا نبي کریم صلی الله علیه وسلم په خپل لاس مبارک باندې دا ټکران کړ رسول الله ټکی په صلح کې شرایطو کې دا ذکر شو سږ به ځئ کال ته به راځئ عمرې ته صحابه د خبرې ته ډېر خو مشکله تیارېږي نه یې مني نبي علیه السلام ورسره مني یو دوم شرط دا ده چې د موږ نه که څوک درغی د موږ د اجازې نه بغیر مشرک ورته وي دا به بېرته موږ ته سپاري لکه اوس مسلمانان په مهاجر کېده به د پلار او د مور د اجازو نه بغیر دا به بېرته موږ ته سپاري خو که د تا نه څوک راغله موږ ته موږ بېرته سپاري دریم دا نورو قبایلو ته اختیار ده چې د تا سره په حل کې داخلېږي که د موږ سره په حل کې داخلېږي په دغه مابین کې د دغه سهیل زوی ابو جندل رضی الله تعالی عنه مسلمان شوی په مکه معظمه کې دوی ویل ټکول ورکوي هغه خبر ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه دلته راغلي زولنې په کور کې دي ځان یې راورسولل او زخمي د بدن چې دا ویل شوی ده صحابه ورته یې په ژړا وویلې چې ګورئ په ما داسې تکلیفونه تېرېږي سهیل چې ولید نو ورته ویل اول به دا بېرته راکړه نبي علیه السلام یې اوس رخصتونه نه دي شوي معاهده نه ده قلم بند شوې عمل خو به وروسته شروع کېږي ته ورته ویل نه زه دغسې تسخط نه کړم چې دا بېرته راکړه صحابه دلته سخت پریشانه دي هېڅ خو برداشت نشته چې یو زخمي صحابي دې ته په ژړا ژاړي او دې غواړي چې بېرته دې وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ورسره ومنله هغه ژاړي او وګورئ په دغه حال کې زه بېرته ورکول کېږم نبي علیه السلام ورته اصبر یا ابا جندل واحتسب
صبر کا د ثواب امید کا خدای به د تا او د تا په مثل نور بندیانو ته لار خلاصوي وما اوس عهده تا نه خرابوم فایدو ته به اوس نه ګورو ټول شرطونه ډېر سخت او مشکل دي خو پیغمبر علیه السلام ورسره مني هلته یې قسم کړی و چې د حرام حرمت کې راځي هغه خبر به زه ورسره منم حضرت عمر صاحب په ډېر جلال کې راغی بېتابه شو پیغمبر علیه السلام ته ویلي ولې ته حق پیغمبر نه یې هغه ورته ویل ولې نه یم بیا ورته ولې موږ چې مړه شو جنت ته نه ځو دوی جهنم ته نه ځي هغه ورته ولې موږ قتلانو صحیح ده جنت ته به ځي دوی به جهنم ته ځي نو ولې داسې جنت موږ برداشت کوو په اسلام کې دومره سخت شرایط ولې ومنو نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته زه د الله رسول یم الله به د ما نصرت کوي ما نه رسوا کوي په دغه کې ګډ شي بیا دې ورته ولې تا موږ ته نه وویلې چې ما خوب لیدلی چې موږ لاړو حرم ته طواف مو وکړو نبي علیه السلام ورته وویل د څه کار مې درته ویلي وو دا خو وخت خو خدای پاک راولي د حضرت عمر صاحب زړه به قرار ونه کړو ورغی چې د اکبر دی بیا راپسې وکړې بیا به ورته ویل تابع کمال دا ده چې رسول الله څه ویل دا د الله بنده ده د الله رسول ده د هغه چوکاټ کې ورسره تسلیم القا به نه کوي وروسته چې حضرت عمر ته خپل دماغ په ځای شو نو په دا سختو الفاظو باندې چې ما رسول الله ته سختې خبرې وکړې وایي دومره ژړاګانې دومره صدقې دومره روژې دومره نفلي اعمال یې کړي خدای ته چې الله خو یو نه ومنیسي غلامان یې آزاد کړه چې الله یوې ورځې بیا د بین نه معاف کړي صدقې یې وکړې نفلونه یې کړه هر څه ولیکل شوه چې ولیکل شوه معاهده وشوه فیصله د بیرته تګ وشو چې اوس به بیرته ځو هلته خو د احرام په حق کې دي نو نبي علیه السلام صحابه ورته وویل خپلې هدیې حلالې کوئ سرونه ورخیئ ګنډلې جامې ذاتې واغوندئ بیرته به ځو صحابه مبارکین یې هم نه جګېږي چې هدیې حلالې رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته اوس پریشان شو چې دا څه پېښه شوه چې اوس صحابه خبر نه مني په دغه سفر کې ام المؤمنین ام سلمه رضی الله عنها ورسره تللې وه د هغې خیمې ته ورغی پریشانه ده ابي کنه ته کې چې ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم پریشانه دا دی ورته چې صحابه مبارکین اوس خبر نه مني دی ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم شرایط ډېر سخت دي صحابه پریشانه دي که ته غواړې چې دې عمل وکړي عجبه مشوره یې وکړه په دې کار مه لره ورشه خپله هدیې حلاله کړه خپل سر ورخیه دی چې تا وویل نو دې به په تاسې اقتدا وکړي وایي صحابه مخکې چې عمل نه کوه یو امید و چې اوس د خدای پاک آیات نازل کړي د جهاد چې مخته لاړ شو خو چې کله یې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید چې هدیې حلاله کړه سر یې ورخیه دی هم جوړ شو خو د ډېره غم باندې کې سرونه سره پرې کړي وو چې دا یو د بل سرونه یې ورخیه چې بیرته را روان شو په دا سفر کې خدای پاک سورة فتح مبارکه نازل کړي انا فتحنا لك فتحا مبینا ځکه وروسته حدیث کې راځي صحابي وایي تاسو خو فتح د مکې بولئ هغه خو فتح وه خو لویه فتح دغه صلح د حدیبیې وه ولې اوس د صلح فایدو ته وګورو سخت شرایط وو خو ومنل شوه فایدو ته یې وګورئ څومره فایدې دي یو سیاسي لحاظ باندې دا غټه فایده وشوه چې مخکې قریشو د صحابهو قوت نه تسلیموه چې دا یو څو د دوی په اصطلاح د پلار او مور ازاري خلک دې سره چې کېدلي دي دا به ختمېږي دهشتګر دي د دوی سیاسي قوت دې تسلیم کړو چې دا موږ مقابل دي جوړه چې د چا سره کې لکه نن چې دا خلک کېناسته جوړه ده په دنیا کې قوت د تاریخ تسلیم شو که نه شو تسلیم یو غټ سیاسي ګټه دا وشوه په دومه ګټه دا وشوه چې دا صحابه مبارکین او دغه قریش په دښمنۍ سره لګیا وو دښمن د حسد په نظر ګوري د انصاف په نظر نه ورته ګوري هلته به مشرانو غلط تبلیغات ورته کول چې دا خو ژوندي خلک خوري چې معاهده وشوه د معاهدې نه بعد تګ و راتګ شروع شو خو ځکه په دغه لار به تجارت ودرته نبي کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت 11 کاله په مکه معظمه کې تېر کړي وو
شپږ کاله کې په مدینه منوره کې دلته د شپږ کال په اخر ذوالقعده کې صلح وشوه. په دغه 19 کاله کې 4000 شاوخوا مسلمانان وو. په دغه 19 کاله کې چې دا 1.5 شاوخوا د ده سره راغلي وو، د هغومره وایي هلته به پاتې صحابه نور مسلمانان وو. مجموعه 4000 کسان وایي دغه نه زیات نه وو. اوس به وګورئ د صلح نه بعد څه وشوه. 2 کاله بعد چې فتح د مکې معظمې ته راولېږي 10,000 صرف مجاهدین روان شول. په 9 کال د هجرت چې غزوه د تبوک راځي د 10,000 نه زیات مجاهدین روان شول. په 10 کال د هجرت چې حج ته د 1,25,000 صرف حج ته روان شول. دا په لکونو کسان په دا 4 کاله کې مسلمان شول. د نبوت 4 کاله پاتې وو. وجه دا وه چې دغه مشرکینو هغه خپل زمن وروڼه چې مخکې په ظلم په وحشت په بد اخلاقۍ لیدلي وو، خو دلته د اسلام نه وو هر څه یې کول. چې وروسته تګ راتګ شروع شو مدینه منوره کې به هغه خپل ورور یا تربور ولید، د ده صداقت، د ده امانت، د ده وسیله رحمي، دا نیک اخلاق به چې ولیده د سترګو ته متاثره شو. ډله ډله خلک راته مسلمانېده، بیا جنګ نه و، بیا ډله ډله خلک راته مسلمانېده. او درېیمه غټه غټه دا وشوه. مخکې نبي کریم صلی الله علیه وسلم د 2 دښمنانو په مابین کې وو. د مکې معظمې مدینې منورې سیمه دا ده چې مکه معظمه د جنوب په طرف ده. د جنوب په طرف اهل مکه وو لوی دښمنان وو. شمال طرف ته اهل خیبر وو، یهود وو لوی دښمنان وو. دلته بنو نذیر، بنو قریظه، بنو قینقاع د یهودو سره څومره معاملې شوې وې. او دلته تازه تازه د بنو قریظه وو سوونه کسان مردار شوي وو. او دواړه په لرې لرې فاصله کې چې مکې معظمې ته جنګ ته تللی، د دومره شپې لګېدې چې مدینه منوره به خالي وه. د خیبر د خلکو نه یهودو نه خطر و چې رابه شي مدینه منوره ونیسي. چې خیبر ته تللی دومره شپې لګېدې چې د مکې معظمې د خلک راتلی شوی، مدینه منوره یې نیوی شوی. دواړه طرفو په غټو دښمنانو مابین کې وو. دلته چې د مکې معظمې د دا یو دښمن سره صلح راغله د ذوالقعدې په اخر کې چې راغله مدینې منورې ته 1 میاشت نوره تېره شوه، ذوالحجه کال پوره شو، شپږم کال خو د محرم نه شروع کېږي. د 1 کال په اول د محرم په میاشت کې د هغه یو دښمن نه بېغمه ورغله خیبر یې ویني. جدي فتوحات شروع شوه. هغه لوی بل دښمن هغه سره صلح وشوه. دا بل لوی دښمن د هغه په فتح برکت و مالونه ډېر شوه، هر څه ډېر شوه، داسې فتوحات شروع شوه. دا ټولې قاعدې د دغه صلح وې. دغه صلح کې دا ډېر حکمتونه وو، ځکه کولی شو. دومره خټه خبره چې په دا روایت کې راغله، دا راغله هغه ونه چې د حدیبیې مبارکې صلح هلته لاندې تر وشوه. د دغه ونې په باب کې 2 قسمه روایت راځي. بعضې صحابه روایت کوي چې اوسه کال یې په دغه ونې بېرته موږ چې بیعت وکړو، کال ته چې بیا عمرې ته راتلو هغه ونه بیا زموږ نه ورکه شوه، نه شوه پیدا کولی چې موږ د کومې ونې لاندې بیعت کړی. سعید بن مسیب د خپل پلار مسیب رضی الله عنه نه دغه حکایت کوي نقل کړي چې ما پلار په دغه حدیبیې کې موجود وم او هغه دغې کال ته بیا موږ نه ده پیدا کړی. او هلته بیا نورو صحابو نه داسې روایت دی، تابعینو نه داسې روایت دي چې دغه ونې لاندې تر ډېره پورې صحابو به عبادتونه کړه. په دغه یار به چې تېرېده چې دا د برکت ځای ده، په دغه ځای کې پیغمبر علیه السلام سره بیعت شوی، الله رضا کار شوی، نو په داسې ځای کې دعا قبلېږي. تبرکات خو شته که نه؟ د دې د تبرک لپاره به هلته ورته دا تر ډېره پورې پاتې وه. نو فیصل قول دا ده چې اصلا دا د حضرت عمر صاحب تر دوره پورې وه دا ونه. خو دا چې د ونې شهرت ورځ په ورځ زیاتېدو، حضرت عمر فاروق چې بیا تلو عمرې ته هلته چې ولیده چې ډېر خلک د دغه ونې لاندې په عبادت لګیا دي، پوښتنه یې وکړه دا څنګه په دغه ځای باندې دا خلک لګیا دي؟ دا خو هغه ونه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تاسې بیعت کړی وو. دغه ونې د احترام د تبرک په حیثیت سره کې د حکم خو دا پرېږدی. یو بیا پرېکړه. ولې پرېکړه؟ ځکه مخکې د جاهلیت دور تېر شوی و. د جاهلیت په دور کې ده دا عملونه لیدلي وو. بعضې ونې به چې په بعضې کارنامو مشهوره وې، بیا به خلکو هغه ونو ته اخر سجدې شروع کړې. نو دی په دغه وډار شو چې نن خو علم شته، صحابه دي،
یا د صحابه او شاګردان دي تابعین دي هغه د لمونځ د برکت په نیت کوي وروسته به بیا داسې پېښه شي چې بیا به سجدې خلک ورته شروع نو ځکه یې قطع کړه تبرک وایي شته خو د دغه خطر د وجې نه په ډېرو ځایو کې اوس هم داسې غلط رواجونه وي چې سړی لاړ شي حیران به شي حیران چې علم نه وي څوک مرض شي په هغه دغه کوي بیا ونه پورې تېره وتړه ته به دې وکړي یو ولید یې د ونې لاندې ناسته یې کړې سرې شنې تېرې به وینې چې په ونه ټرټه کوي تاسې د رزمک په طرف باندې چې زوی د دې وزیرو علاقو کې وزیر طالبانو ته به معلوم وي دا تیری دی پلانکای شیخ بزرگ درته تیر شوی دا په دغه ځای کې هغه ده مشهوره دي په دا خبره باندې بعضې ځای کې ونې دي غټې ونې مې ول دا غټې ریښې دي کنکي ورړي یو زیارت په نامه چې دا کنکۍ ژړا به ورکېږي خو دستور دا دی د ونې د ریښې لاندې به دا کنکۍ باسي اووه وارې که څو وارې د ونې لاندې د ریښې بس چې دا کنکۍ ورکېږي دا ونه د بزرګ د په څنګ ولاړه ده نو ونه بزرګه د کنکۍ لاندې یې وباسه ده چې داسې غلط رواجونه چې دا پنجاب طرفو ته لاړ شئ دا بې علمه صوفیان نه دي دا خو ټول ښه خلک وو خو په عشق کې د حضرت علي صاحب هم خلک کوم ځای ته ورسېده دا په عشق د اولیاو کې کلي زیارتو کې نقصان نشته زیارتونه ډېر ښه خلک دغه مجخان د پنجاب زیارتو باندې زه ګرځېدلی یم ډېر اعلی خلک کې موجود وو ډېر اعلی خو دا اوس نه یې دا کار خراب شوی خلک یې دغه ته ګوري چې یا سجدې ورته کوي یا طوافونه په کوي یا خاورې یې څټي د دغه وجې نه مطلقا زیارت ته دغه ځای کې شرک کوي هغه ځایو باندې بندومان یي په بعضې ځایو قبضې شیګانو کړي د دې ځای د شیګانو قریبي صحابه تر هغه ځای هم شیګانو لاندې کړه دغه ګلوټ کې صحابه دي دا هم شیګانو لاندې کړي دي داسې ډېر ځایونه دي چې هغه په احاطه یې پکړې ده بيهود يا خبر نشته بهر تقدیر تبرکات شته خو شرکیات نشته زیارتونه شته خو شرکیات نشته موږ داسې به د عدل پر لاره روان یو چې کوم شریعت ثابت کړي هغه به منو د قیل و قال د وجې نه دا خبره هم د چا سره نشو منلی چې مطلقا زیارتو ته تګ شرک بولي بدعت یې بولي خو دا هم نشو منلی چې سجدې ورته کوي هر څه به په خپل چوکاټ کې منو چې شریعت اجازه کړې په هغه دستور باندې به منو تبرکات موږ تاسې د مشکات د شارع د مسلم په حالاتو کې د بخاري په حالاتو کې وویلې زیارتو ته ورتلو خاورې وړې د امام بخاري قبر دو درې وارې لوس نشو خاورې نه وړې هیڅ نه پاره وړې ته هم نه پاره وړې که نه وړې دا شیان خو شته خو دا افراط و تفریط نشته زیارت ته تګ په خپل اصولو د تبرک ځای ته تګ په خپلو اصولو که ژوندي پیر ته سجده کوي روا ده استاد ته سجده کوي روا ده په مخکې موږ تاسو ویلو بیا را روانه ده کومه چې ځان روا ده خو نن سبا چې جهل د اجازه دې د خلکو د وړاندې نه ورتېږي ځکه بیا نور خلک تعبیر په سجده کوي چې سجده یې ورته وکړه نو د نبي علیه السلام د پښو مچول موږ داسې دوم ترمذي کې را روان ده چې دوه یهودیان راغلل د نو شیانو پوښتنه د نبي علیه السلام نه وکړه چې دې جواب ورکړه د نبي علیه السلام کې ورمشقه که نه کړه پیغمبر علیه السلام په شرک چاته اجازه کوي ثابت دي ګورئ علم نشته یا عناد یا علم نشته یا عناد حق نه انکار کوي خو داسې نه چې د هر چا خبر مونو هر کله خبر مونو ونه دم د تیرې ورځړوو یا د ونو د ریښو لاندې بچیان باسو دا شیان هم د چا سره نه منو نو دا ونه وایي تر هغه وخته پورې وه نور دا خبره هم راغله چې نبي علیه السلام ویلي دي یو صحابي وایي چې نیک خلک وځي د دنیا نه اخر به داسې لکه پوچې خورما پوچې وربشې داسې خلک پاتې شي چې الله ته ناراضه وي قیامت کې خدای دې په ژوند کې نه راولي ځکه چې الله ناراضه شي بیا قیامت راځي چې علما ختم شي اولیا ختم شي نور الله ناراضه شي دینو ورک شي نو بیا خدای په قیامت کې وخت باندې راولي دا بله یوه واقعه ده د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه سره څوک موږ روان یو بازار ته زه ورسره روان یم فلحقت عمره امرأة شابة ملحقه شو په حضرت عمر صاحب چې یوه پیغله یعنې
پخه ښځه ده چې ډېره سپېڅلې هم نه وه پېغله نه وه واده شوده ښځه وه دغې حضرت عمر فاروق رضي الله تعالی عنه ته عریضه وکړه څه ورته ویې یا امیر المؤمنین مېړه مې مړ ده کنکي بچیان را پاتې دي والله ما یمزجون قراعا د ده دوه مطلبه دي یا دومره کنکي دي چې دا د سري پښې هم ځان ته نه شي پخولی خپل ځان یعنې زه که مېړه بل ځای وکړم دا کنکي خو بیا بل مېړه نه ساتي خو دوی په پرېږده دوی ځان ته یو سري پښه نه شي پخولی نو بیا به څه یوه معنا دومه معنا د مسکنت تعبیر کوي دومره شی نه لري چې د یو سري پښه ځان ته واخلي د تایید لپاره وي ځمکې هم نه لري میږي هم نه لري نه زرع لري نه ضرع لري او زه په ویرېږم ان تعقلهم الضبوع دا بیا دوه احتمال لري یا کوږ خوږ دا د سپي غوندې وجود لري هغه منځ کې هم کاکس لیدلی دا کله دا مړي راباسي خوري یې استاد پاچې کې ورته ویې زه په دوی ډارېږم چې که زه ته لاړه شم دا په کور کې وي هغه کور به پسې راشي دې چې ځانه دا دفاع نه شي کړی هغه به وي او یا دومه معنا د لوږې نه به مړه شي وایي قحطۍ چې ډېره وي د قحطۍ نه چې خلک مري اکثره بیا د تدفین چې څوک نه رسېږي دا ډېر ډېر چې مري دا اوس هندوان دریاب ته چې کس ولې نه رسېږي خو وایي به په ګټه الله دې نور په ډېر نو دغه بیا به کوږ دغه شیان بیا پسې راځي خوري او بیا ځان ورپېژني پاکټوب یتیمان عریضه یې وکړه حکومت ته غواړي بیا ځان ورپېژني زه د خفاف ابن ایما غفاري لور یم هغه په حدیبیه کې شریک و د باب سره یې دغه ځای مناسب ده حضرت عمر رضی الله عنه چې دا خبر واورېده ودرېدو او بیا چې دې د خپل نسب ورته وکړو نو حضرت عمر صاحب د زړه د خوشحالولو دپاره ویل مرحبا بنسب قریب تخم ترله یې ترله ولې بني غفار او قریش په کنانه کې په لویې کې سره یو ځای کېږي ده دومره شفقت به وکړه لکه خپله نږدې ترله مرحبا بنسب قریب بیا نو لاړ ښه مضبوط پوښ چې تړلی و هغه یې راخلاص کړه دوی یې غټې بونې یې د خوراکي شیانو نه ورته ډکې کړې دا انډي چې جوړ کړي نیم یو طرف ته کېږي نیم بل دا مابین د دوو بونو یې دا یې په خوراکي او لباس مواد ورته ډک کړه او بیا یې د اوښ پړی دې ته په لاس کې ورکړه او ورته ویې دا بیایه دا به نه یې ورک حتی یأتیکم الله بخیر الله به بیا د رزق بندوبست راته کوي تاسو ته به نور شیان درته ورکړي چا ورته ویل یا امیر المؤمنین بیخي ډېر شی دې ورنه کړه ده ورته ویل چې د دې پلار د دې ورور هغه قهرمان مجاهدین وو چې ځان ته سره یوه کیله د کفارو محاصره کړې وه په ځان ته سره یې وینې وه بیا موږ ورغلو د غنیمت مطالبه ورته وکړه په غنیمت کې مو شریکان کړو بیت المال حق د یتیم ده بیت المال حق د کونډې ده بیت المال حق د غریب ده موټر به نه به اخلو خوندونه به نه به اخلو دا به هر څه چې شریعت ویلي دي په یو طریقه به حضرت عمر رضی الله عنه موږ په خپل دور کې دوه قسمه خوراک نه ده کړی چې دنیا د تلو لس کاله حکومت کړی د ټولې دنیا امیر المؤمنین پوروړی لاړ قصه یې بیا د شهادت را روانه ده ګنډلې پینه شوې جامې شام ته تللې ده کمیس یې د وړیو ده پینې پینې ورګنډلې دي هغه امیر ده چې لیدلو یې هغه نرمې جامې ورته راوړې چې دا واغونده دلته خلک تا ورته ملاقاتو ته راځي ته امیر المؤمنین یې زه ورته ویل کوم عزت چې ما ته اسلام راکړی هغه مې بس د جامو عزت نه غواړم دا ما جامې کېږي ډبرې دي خدای ښه برداشت کوي زه نرۍ نه غواړم بیا ورته ویل که د مینځلو دپاره خو یې راکړه وایي مینځلو ته بیدار کړه امیر المؤمنین د ټولې دنیا ګنډلې جامې اغوستي نور حالات بیا په خپل ځای کې را روان دي چې بیا خو لګېږو چې کیسه رانه اوږدېږي نن خو په دغه ځای کې ده چې زموږ جوب نه ډکېږي زموږ کور نه مړېږي چې کوم څوک
په اردو کې کامیاب شي نو هلته د غریب ناره وایي د کونډې او د رنډې ناره وایي خو چې الیکشن کې کامیاب شو بیا یې نه یتیم په یاده نه یې کونډه په یاده نه یې بل په یاده بیا یې د جوب نه ډکېږي صدر مملکت چې یې د جوب نه ډکېږي نبی علیه السلام ته چې چا چې وکړه ده به دعا ورته کړه دی ویلي ما پلار هم د اصحابو د شجره ونه و حضرت عبدالله بن ابي وفا وایي چې یو غمزه شی ورته راوړه صدقه نو حضرت نبي علیه السلام ورته اللهم صل علی آل ابي وفا دلته صرف یو جزء نقطې ته اشاره کوو درود خاصه د پیغمبر علیه السلام ده بل چا باندې مستقل درود ویل ممتنع ده خو د ده حق ده دی خو بل چا ویلی شي ده وویلې اللهم صل علی آل ابي وفا موږ یې مستقل په بل چا نشو ویلی په طبع د رسول الله صلی الله علیه وسلم یې ویلی شو خو مستقل په بل چا باندې نشو ویلی د آخر روایت کې حضرت عامر بن مسیب د خپل پلار مسیب نه چې د حضرت عبران بن عازب سره د ما ملاقات په آخر وخت کې راغی نو ما د خوشحالي خبرې ورته شروع کړې تاسو ته خو د زیری ده خوشحالي د توبه د ښه زندګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحبت یې کړی او د یوه شجرې لاندې د بیعت هم ورسره کړی د باغ ته دغه ځای مناسب ده الله خپله رضا ښکاره کړې ده ته یې څه غم کوې او د یو راوتنی خبر چې د دغو نه بعد بیا د موږ څه شوي دي دا صحابه مبارکین سره له غټو بشارتو د رضایت د توبې د قبولي د جنت ټول زیري مو ورکړی شوي دي د شارع خوله ورکړی شوي دي د ما او د تا خوله نه خو د هغه باوجود چې زمانه یې اوږده شوه د ژوند د رسول الله نه وروسته کاروبار یې د دنیا په مخ لاړ دنیا ډېره شوه په حرامو یې نه ده ګټلې خو د دغه باوجود چې دنیا ډېره شوه د دې د خدای نه ډارېده چې اوس په خدای په دغه ونه نیسي د دغه به یې موږ سره پوښتنې وي حساب و کتاب به راسره وي کله سړي ته کاروبار حلال لیدل کېږي هلته په بیه فاسده لګیا شوی وي کله ځای د مصرف نیک ورته لیدل کېږي هغه په اسراف او په تبذیر لګیا شوی وي دا پوښتنې صحابو ته به دا غلام طالبان د جهان قاصد دی حل من مسجد مړیږي نه خو دا دعا باندې د دې قناعت نه یې خصوصي مشکلات دي داسې ورځ تېره شوې چې موږ دعا نه ده کړې هسې شي ته پام وکړئ په هر ختم کې دعا وي هر ورځ سبق کې دعا وي خو تاسې داسې وخت کې هر یو جمعه ته دا دعا وکړه لکه یو ته چې توجه کېږي چې نور ملګري داسې فکر وکړي چې ما ته توجه کېږي یقیني هغو ته د عمره پیسې دی د عوام هم دغسې عادت لري طالبان هم دا ځکه کړي دي او دپاره نه یم چې خبر شم په دغه خبره باندې هسې دغه شي چې موږ پام وي دا موږ قناعت په دغه نه وي وایي چاته چې خصوصي دعا وعده یې درنه وغوښته نه یې څوک د دې چې ما ته دعا وکړه تا ورته ویلې صحیح ده بیا د دې لمانځه نه بعد عامو مسلمانانو ته دعا وکړه غاړه دې خلاصه شوه ولې دی په مسلمانانو کې شته که نه شته تاسې ته به ډېر خلک ویایي د دعا طریقونو باندې چې راتللی د کورونا ډېرو خلکو درته ویلي موږ ته کله کله ویل چې ډېرو خلکو دعاوې وکړې زه ملګرو ته وایم چې په دغه کوی کوئ دوی به تسلي کېږي چې دعا یې درته وکړه ځکه موږ یې هره ورځ کوو دغه هره ورځ یې ویل که نه چې څوک موږ ته دعا وکړي یا دې موږ نه دعا غواړي اخلاص کی محبت کی خدمت کی معاونت کی د ما سره یې کي که د مدرسې سره یې کي که د مجاهد سره یې کي که د شیوخو علماو سره یې کي د ځان په باب کې هم خصوصي ګورئ داسې فکر یې نه ده دا ټولو سره مدرسو سره کومک کي د علماو سره یې کي د مشایخو سره یې کي د مجاهدینو سره یې کي مفتي ضروري خان صاحب دا زینالدین خلیفه صاحب دغه سیفالله خلیفه صاحب دغه دا هلته وړه دوره ورسره شروع کړې وه بیا راغله ما ته تر لوی اختر یې ده سره وکړه بیا لوی د هغه نه بعد ما ته راغله دوره یې ما سره وکړه دې موږ ناست وو ټوکه به در باندې وکړم دې وایي سړی ورته راغی مفتي ضروري خان صاحب ته چې ما ته دعا وکړه یو ورسېده وایي خصوصي دعا راته وکړه
بیا ورته خصوصي دعا ته ورته دومره روپۍ راوړه چې خصوصي دعا ته ورکړم پلار مې چې خصوصي دعا درته وکړم استاد مې چې خصوصي دعا درته وکړم فقیر مې چې خصوصي دعا درته وکړم دا د لپاره وایي کوي خورې چې زه په دا خبره شوم په دا خبره چې مګر دې سې چې دای مایوس شي خو ما دا شاید ډېر لیدلي دي کور ته راوړم مړی نور خلیفه صاحبانو په سره چې چا مړی کړی ده ما عادت دا وي چې په مړی کې یوه ښه تفصیلي دعا کوم دا کورنۍ ته ټولو ته د ښځو نه دپاره د مشکلاتو مرضو د حاجتو ځکه نبي علیه السلام اوس مو ویلي چې نبي علیه السلام ته به چا صدقه ورکړه د دعا ورته کړه که نه کړه خو موږ باید هغه سنت په ځای کړو که نه ښه دعا مې ورته وکړه د ده خبرګاه صاحب عبدالخالق خلیفه صاحب مبارک را سره ده د اسدالله خلیفه صاحب را سره ده بل د پېښور خلیفه صاحب د دام را سره ده چې دعا مو وکړه د دې کور چښتن دی دغه زوی ته مې وراغله نو څلور پنځه زامنې دي بیا مې لاس ورته پورته کړو مختصره دعا مې ده دغه زوی ته مې وراغله ما ویل ځکه یې مړی دی راباندې خاصه د یوه ګوره د مړی را کړې ده دغه زوی ته مې ځان ته دعا وکړه دغه ولې دا پوسې مې راته وکړه چې داسې نه وکړه سړی ورخطا شو چې باندې راووتو د اسدالله خلیفه صاحب یې کړه د موږ د غم نه خلاص کړو کنې دغه د مازدیګر را نه پرېږدو بیا به یې لمسیان یادول چې دغه زوی ته دغه زوی ته دغه زوی ته اسلام خلیفه صاحب مبارک سره ناست وو الله دې جنت الفردوس نصیب کړي عجبه غټه حوصله خدای پاک ورکړې او د دې موږ د دغه طرف خلک اکثره سم ناخلاص هم ډېر دي خفه کېږو به نه کوټه ډکه ده دا یې ورته خلیفه صاحب مبارک ما ته دعا وکړه زه ځم دغه ته دعا وکړه خو هغه دعا یې وکړه دا ورته لا نه ده رسېدلی دا بل ورته چې خلیفه صاحب مبارک ما ته دعا وکړه زه ځم یا دا ایمان ولا شي وکړه دعا دا لاس کې پینځه چې وځي اړ یو ځان باندې دعا کوي تعویض یو سړی ورته چې ماته تعویض ورته خلیفه صاحب مبارک لاړ چې تعویض دې پلان کې کور ته لاړ اینه نه ویجرې نه کته بیٹا کې وتی راوته اته تعویض ورته وکړای و تعویض ورته وی ولا سې یو تعویض نه راو بیا هغه غریب دار کور ته سپینه کې تعویض ورته وکړ بیا راغی وی ولا سې بیا یو را خوشخانه ورته دای په زه خو بیا وساده شوم د دوشانو سره څو وارې الحمدلله ورغلی دای په کور ته ننوت ستړی به و نوی به یو څوک راغله مسجد ته دې ویلې مړې ته بابا ته ویل چې څوک دې غواړي هغه به ورغی بیا به خلیفه ورته راووت چیرې ما ته وظیفه راکړه ما ته دعا وکړه ما ته دا وکړه نو یو وخت زه ناست یم هسې خبره به درته وکړم خلیفه صاحب مبارک ستړی جوړ شو چې دا یې ننوت چې یو طالب راغی طالب زوی ته مسجد یې ویل چې ورشه خلیفه صاحب بیا چې راشه ما نه څه کوې چې وظیفه راسره وکړي وظیفې مې ډېره وخت ما دې راشه زموږ لیکل چې وظیفه راسره وکړي وظیفه مې راسره وکړي هلک مې پرې نه کوي بل وارې بل سړی راغی راته دې ویل چې مړې کوټې چې خلیفه صاحب ما نه څه کوې وایي تعویض مې وکړ ما دې ځم خلیفه راشه زه تعویض درکوم خو چې څوک چې غواړي زه یې راکړی رسوم نه یې ورپرېږدم او دم د غرمې وخت هلته یې نه ورپرېږدم وظیفې مې وکړې خلیفهګانې مې ناستې داسې کړه خلک ویل وکړي وکړي جماعت نه وم وروسته مې څه د آدابو خبرې وکړې بیا مې دا خلیفهګانو ته یې ویلې ما دې چې د ده په ژوند کې موږ دلته فایده ونه رسوو راحت ورنه کړو چې دی مړ شي بیا موږ وروسته د خلکو سره وظیفې کوو په چېرته یې خلیفه کړی ټول موج اوس هم دی برداشت کوي خو دغه دپاره خلیفه یې وکړي د مریدانو سره وظیفې وکړي نو خلیفه صاحب مبارک په دغه ورځ باندې خوب کړی ده سخت نهایت تېز کشه کې و ما نه دې ورته ویلي ماسپښین نه بعد تر مازدیګره په دغه ورځ راسره کېنه درې وارې الحمدلله دعا راته وکړه هېڅ معنا دې تر وخته نه مې ورته ویلې دعا مې وکړه الله دې په راحت کړه زه دې نن په راحت کړم ګورې خو ته ډېر ستړی لرې تېرې کړې د هره ورځ به خلکو بازار کړی و دا یوه ورځ یې لږ ارام کړی و دومره خوشحاله و هم تر مازدیګره کېناست مجلس یې وکړ درې وارې بیا به یې راته ویلې الله تعالی دې په راحت کړه نن دې زه ډېر په راحت کړم نو ما بیا ورته ویل چې ما دایمي د خلیفه صاحبان دومره بې احساسه دي دومره سوچ نشته چې په پله خو تاسې همدردي ورسره وکړئ زه لږ لږ بدماشي نه کړم خوشته کړم چې ملګري پوه شي ولې داسې تنګول کي چې هر یو راشي
دا اوس ماته چې راشي چې ملا راشي دا ما د کرسۍ ناسته یې ویني بیا هم د وظیفې زه ومیم چې خلیفه صاحب ته وجیږ شي وظیفې ته اول خلیفه صاحب ته وجیږ شي وظیفې ته دا بیا غلی په ما سره روان شي صرف یې ما سره تا وظیفه کوي یو نیم امیر راشي ما ته یو څو روپۍ راکړي نو خیال یې دا وي چې نو ما خو روپۍ ورکړې بیا په کوټه کې صاحب چې ما سره د وظیفه کړې زه ورته یم ورشه خلیفه صاحب که موږ د روپۍ دپاره ما چا سره ټنډه لګوو او موږ هلته اوس دا تاسو مې وینئ چې نن زه په سبا کې نه شم کېناستی د علم خدمت به پاتې کېږي که نه پاتې کېږي ته مولوي صاحب یې هر چا سره به زه وظیفه کوم ولې د هغې خلیفه صاحبان دې چی شي دپاره دې چی شي دپاره نو ټولو خلکو دا ملګري پاک ورکاته ما ته یو چا خصوصي دعا وکړې یو اوټه هم پوره ته ذاتي دا بیا خلاصه شوه چې چا دعا درنه وکړې ورته یې چې دعا یې درته وکړه غاړې دې خلاصې ځکه هر مازدیګر موږ دعا کوو زده یې کوو دلته اوس که ډېره موده وه خصوصي دعا ورته وکړو خدای دې ښه واده هم ورکړي او د کور مشکلات یې هم خدای حل کړي الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على حضرة رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ارزقنا علما نافعا وفهما كاملا ورزقا حلالا واسعا وشفاء من كل داء اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه خدای دې متعال موږ او دې ټول ته خپله رضا نصیب وګرځوي الله استقامت شریعت نصیب وګرځوي څومره مسلمانان چې موږ ته دعاوې کوي یا موږ ته دعاوې غواړي اخلاص کړي محبت کړي خدمت کړي معاملت کړي الله تعالی دې ټول انشاءالله حاجتونه دې دې دنیوي د غیب خزانه پرې دا کوم ملګري چې خصوصي دعا وکړي د خدای خصوصي مشکلات باندې ته خبرې کړي الله انشاءالله حاجتونه یې ټول پوره کړي نور حاضر جمع کې څوک پریشانۍ لري مریضان وي کورو کې مریضان وي مسکینان وي احتیاجات چې وي الله دې ټولو خزانو خاوند ته الله مریضان جوړ کړي خپله دې ته صحت نصیب کړي خدای جوړونه دې حلال رزق نه ډک کړي خدای کورني مشکلات یې ټول حل کړي بې ودونو ته ښه ودونه نصیب کړي بې اولادونو ته ښه نارینه اولادونه نصیب کړي د چا اولادونه دې ساري نیکعملې ورته وکړي موږ ټولو د دې دین د خدمت لپاره الله دې صحت او د عافیت زندګي نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وأصحابه